Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za aksar bankuna gurum che islami bankdari marketing kai. Aw pa hez musliman yo shakhs che iqtisad lo sada da zama wazifa gurzi che za khpal musliman khabar kam che aya da waqi islami de kana de. Az gwaram pa de video pa wala ki wema che sug ham zama de video pa khilaf de. Aw gha mana behtarin nazar lari. Kawla shi ma sar tamas unisi aw za ba dir ziyat razi shuma che khpal nazar ke taghirat ra wala. Zama nazar sa shade. چې په دنیا کې خصوصا په افغانستان کې هیڅ بانک نشي کولای چې اسلامي بانکداري ولري. مثال سټي بانک دی. سټي بانک اسلامیک ونډو لري، هغه اسلامي بانکداري لري. آیا په کې اسلامي بانکداري حلال ده او که حرام ده؟ حرام ده. په افغانستان کې ازي بانک سټي اسلامیک بانکداري لري، په کې بانکي سیستم خلاصول یا پیسې مخکې وړل شاته وړل د اسلام قانون صحیح دی؟ نه دی صحیح. په مالیزیا کې می بانک، سی ایم بی بانک او همداسې نور بانکونه دوی اسلامی بانکداری لري. آیا دا اسلامی بانکداری اسلامیک لون چې تو اسلامی قرضداری قرض غسل قرضه غسل دا صحیح دی؟ نه غلط دی. زه تاسو هم چې ولې د نه مخ تاسو هم چې ولې غلط دی، زه غواړم چې تاسو زه ووایم چې بانک څنګه کار کوي په ډیر په اسانه ژبه باندې، ځکه تاسو ټول بانکران ناستی اقتصاد نه لوستی، نو زه کوشش کوم ډیر په اسانه ژبه درته ووایم. راځئ ته مثال درکړم. یو بانک چې تاسو پیسې ږدئ خپل چې کوم ګټه لري یا معاش دی چې هر سال ته پیسې ږدئ، نو د هغه ورلډ بانک سره یا د هغوی کوم چې ملي بانک دی په افغانستان کې، د افغانستان ملي بانک دی، هغه سره ویلیو زیاتیږي. زه ته مثال درکم. ازي بانک لس میلیون ډالر لري په خپل حساب کې. بیا ازي بانک کابل بانک ته وایي چې ما سره لس میلیون ډالر دي او زه غواړم تا ته 3% په انټرسټ باندې درکم، یعنې 3% ما ته ګټه راکوي بدون تاوان نه. بیا کابل بانک وایي بختر بانک ته، دا مثال در کوم چې زه تاته لس میلیون افغانۍ په 0% ګټه باندې درکوم. همداسې سلسله روانه ده او همداسې ملي بانکونه زموږ کوي. زموږ ملي بانک د پاکستان بانک سره کوي، د هندیا سره کوي، د نور سره کوي، ټول بانکینګ سیستم همداسې روان دی. دوی بیا څه کوي؟ دوی دا وړې وړې قرضې بیا بعضې بانکونه ورکوي، د کور لون دپاره، د تجارت لون دپاره، د زراعت دپاره مایکرو فایننس سپورټ کوي، وړوکي بزنس سپورټ کوي. نو ټول انټرسټ دا بانک ټول په همدې سیستم باندې روان دی. ډیر کم بانکونه دي چې هغوی ډایرکټ انویسټمنټ کوي، یعنی ډایرکټ سرمایه ګذاري کوي په یو مسله کې، په یو تجارت کې. نو چون دا ټول په انټرسټ سیستم باندې روان دی، په اصل کې بانک کې په ټول دنیا کې دومره پیسې نشته دی که تاسو رپورټ ولرئ چې دوی لس تریلیون ډالر فقط 15 غټ بانکونه لري، چې هغه ډویچ بانک دی، سټي بانک دی، نیویارک بانک دی، ورلډ سټریټ جنرلز، نور داسې. هغوی لس تریلیون ډالرز لري. اصل کې په اصلي پیسې مثلا په افغانستان کې لس میلیون ډالر دي یا لس بلیون ډالر دي، خو په نور بانکونو سره چې ټول راځي افغان ملي بانک ته، هغه جوړیږي تقریبا سل میلیون ډالر، ځکه هماغه پیسې دي تاویږي په مختلف انټرسټ بیس باندې، یعنی پرسنټیج د هر یو بانک جدا دی. بیا هغه انټرسټ ځي نورو خلکو ته، کور والته ورکوي، کور ته وایي ښه ده، کور ته زه اخلم په 2.5 لکه ډالر باندې، لیکن په بدل کې ته ماته به 6% انټرسټ راکوي. نو هغه په څونه کې جوړیږي؟ تقریبا 3 لکه ډالر جوړیږي. داسې بانک کار کوي. اوس راځو بیرته خپل موضوع ته. آیا چې په دې بانکونو کې یا اسلامیک بخش حلال ده او که حرام ده؟ زه کینم د می بانک د کوټه د منصاره یو برانچ منیجر سره په مالیزیا کې، او هغه سره مې دې مسلې باندې بحث وکړو. هغه دا وویل چې موږ اسلامي بانکداري فقط دې ته اورو چې خلکو باندې، یعنی خلک موږ فول کو، احمق کو، چې راشي اسلامي بانکداري د خپل اکاونټ لاس کوي، راشي موږ نه په قرض کور واخلی اسلامي کور دی، راشي موږ نه موټر په قرض واخلی ځکه اسلامي دی، خلک دا اسلامي نه دی شرعي. ولې؟ ځکه که یو بخش دا ټول بانک د ربا بیس دی، یعنی ربا بنیاد باندې، او په دې کې یو بخش وایي چې زه اسلامیک بانکداري یم، لیکن اکاونټ سیستم یې ټول سره یو ځای دی. نو اصول شریع دا وایي چې کله یو بخش د یو حرام نه حلال نشي جوړېدلی. مثلا زما په جیب کې ټول د رشوت او د ربح پیسې دي، او زه تا درکوم ته په مسجد جوړ کا، دا حلال دي، او دته هم ته شراب په وخله، بیا هم یو شی دی. هغه پیسې چې دی، هغه مین سورس د پیسو حرام دی. نو دې دپاره هیڅ بانک نشي کولی چې فولی اسلامیک شي، ځکه ورلډ بانک ربا کمرشل بیس سیستم دی، افغان ملی بانک کمرشل بیس سیستم دی، او نور ټول دنیا کمرشل بیس سیستم دی. که چیرته موږ مکمل اسلامیک بانکداري ولرو، نو دې معنی ده چې هغه افغان ملی بانک سره کار نه کوي، هغه به ورلډ بانک سره کار نه کوي، او د منی ترانزیکشن سیستم به، یعنی دوی خپل لري، هغه کوم ترانسفر سیستم چې دی د پیسې لیږل او تبادله کول، هغه بیا جدا مسله ده چې خلک کولی شي د باندې بحث وکړي. زه بیا هم راضي یم چې څوک ما سره په دې مسله بحث وکړي، زه به ډېر خوشحاله شم. لیکن
وسوال درازي چې آیا زه کولی شم په حیث د مسلمان په بانک اکاونټ خلاص کړم، په بانک کار وکړم؟ په بانک کې کار کول حرام دي. هغوی ته فقط که ته آی ټي یو ځل ورځې مشکل نه دی، لیکن هلته چوکیداري، وظیفهداري، هر څه حرام دی. او دا صرف زما نظر نه دی، دا د ټولو علماو نظر دی. په قرآن کې 15 مختلف ځایونو کې ذکر شوی دی چې ربا انټرست حرام دی او دا ګناه کبیره ده. په سورة عمران 10 سورت 10 آیت کې، په سورة نساء 12 سورت 16 آیت کې، په سورة روم سورت نمبر 10 آیت نمبر 19، او په سورة بقره سورت نمبر 2 آیت نمبر 215، او سورة بقره سورت نمبر 2 آیت نمبر 208. زه به آخري تاسو ته تشریح کوم که څوک هم د ربا له لاس ناخلي، نو بیا تیار شي جنگ ته د الله او د هغه رسول سره. دا یو غټه مسله ده، ربا کې دخالت غټه مسله ده. او حکمت څه شی دی هغه زه کولی شم جدا ویډیو کې شریک کړم چې ولې الله سبحانه وتعالی ربا حرام کړی ده. مین علت یې دا دی چې غریب سړی نورم غریبی او مالدار سړی نورم مالداری. او دا تاسو زموږ په جامع کې کتلی شئ چې مالدار نورم مالداریږي او غریب نورم غریبیږي. بیرته راځو یو بلې مسئلې ته چې آیا په حیث یو مسلمان زه اوس کولی شم په خپل اکاونټ کې پیسې ولرم یا اکاونټ زه خلاص کړم؟ زه شخصا په اکاونټ لرم، په زیبان کې لرم، زه شخصا په جرمني کې اکاونټ لرم. علت څه دی؟ ځکه ناچاره یمه، زه نشم کولی خپلې پیسې په نور ځای کې محفوظ وساتم بغیر د بانک نه، زه نشم کولی چې په جرمني کې ژوند وکړم بغیر د زه اکاونټ ولرم. نو چون د ناچاري مسله ده او بل ماته حل لاره نشته دی چې دنه بغیر څنګه وکولی شم، نو په دې دلیل باندې بیا علما دا فتوا ورکړې ده تاسو کولی شئ اکاونټ لري، ځکه ناچاري ده او بل علت نشته. لکه انشورنس شو، په یورپ کې ته مجبوره چې انشورنس ولري، لیکن عمومي ډول سره انشورنس په اسلام کې حرام دی، که هغه خپل ځان دپاره وي او که هغه د موټر دپاره وي. اوس راځو دې آخري خبرې ته چې چا ویلې چې زما کور هغسې اسلامیک بانکداري باندې ناممکن دی. که چیرته یو بانک وي، یو سیستم د بانک وي چې هغه فقط د ورلد بانک لاندې کار نه کوي، هغه د خپل د دولت یعنی کوم چې سیستم دی، ملي بانک په افغانستان کې دی، بانک نګارا په ملیزیا کې دی، دویچه بانک په جرمني کې دی، همداسې هر ملک خپل بانک لري، که د هغوی لاندې کار نه کوي، هغوی خپل فاینانشل سیستم جوړ کړی وي، هغه اسلامیک بنیاد باندې وي، مشارکه یعنی بل نور کوم سیستمونه لري، نو هغه مشکل نه دی. هغه نه بغیر هیڅکله په دې مه غولېږي چې یو بانک وي چې موږ اسلامي بانکداري لرو او تاسو ورشئ یو اکاونټ خلاص کوي او په دې امید ولرئ. او کوم پیسې چې راځي هغه اکاونټونو کې چې مجبوراً خلاص شوي دي، کوشش کوئ چې هغه پیسو باندې هیڅ هم ونه کوئ، زکات خیرات مو ورکوئ، کوم دفترونو ته ورکوئ چې هغوی په ټیشو او داسې نور سامان ځان ته پرې واخلي. بارک الله فیکم. زه بیا هم وایم چې څوک هم دنه بهتره نظر لري ما سره شریک کړي، زه خپل نظر تبدیلوم او ډېر راضي یم چې په دې مسله باندې نور بحثونه هم ولرم. السلام علیکم.